Afghan 11 here at ACG Abid Khan Cricket Ground in this grand tournament, Fast Khan Abdul Wali Khan Hardball Motorcycle Cricket Tournament. A very warm welcome to the two teams. Azam Bhai, as you are a very good name when it comes to cricket of Char Sadda, you have won the toss, and what are you looking forward towards the wicket, the wicket condition, so for the ground realities? You have come here, and now today you are going to have a go in this tournament. بسم اللہ الرحمن الرحیم جی بالکل جس طرح یہ وکٹ لگ رہا ہے کہ 160-170 رنز اس پہ ہو سکتے ہیں ایزیلی اور ہماری بیٹنگ میں اتنی ڈف ہے کہ انشاءاللہ ہم کر لیں گے بورڈ پہ اتنا سکور کر لیں گے اس کے بعد دوسری اننگز میں جس طرح اس وکٹ کا بیہیو کہ تھوڑا سا بال بریک بھی ہوتا ہے اور این ایون بھی رہتا ہے تو انشاءاللہ اس ٹاسک کا فائدہ ضرور اٹھائیں گے اور انشاءاللہ 170 تک رنز اس پہ کافی رنز ہوں گے جی جی اوکے تھینک یو ویش یو بیسٹ مسٹر عفان کیپٹن آف سبلائم ٹائیگرز یو ہیو لوس دا ٹاس بٹ لیٹ اس ڈسکس سم تھنگ اباؤٹ دا وکٹ ریگارڈنگ ٹو ڈیز میچ یا اٹس آلموسٹ کنڈیشن ریمینز دا سیم دا وکٹ ول شو ا لٹل بٹ بریک ان دا سیکنڈ اننگز بٹ ایز وی ہیو ا گڈ اینڈ اسٹرانگ بیٹنگ لائن اپ سو وی آر گوئنگ ٹو ڈیفینڈ اٹ اینڈ کنڈیشنز آر دیر آر آلریڈی گڈ دا آؤٹ فیلڈ از گڈ دا وکٹ از ویری گڈ سو وی آر ہوپ فل فار ا وین and though we have lost the toss but decision is in our favor okay so far you had played also 7-8 years cricket what are your experience regarding today's wicket and what is going to be your position in when it comes to batting yeah it is almost placed it's a flat wicket we have played a lot of cricket here on this wicket so it remains the same there is a little bit of brick and today it will show some brick because there are some cracks on the pitch Indeed. But it will remain almost the same and as I have said we have a good strong batting lineup so we inshallah we won't have any problem okay wish you all the best کہوں امام مجھے جو ہو رہا ہے نا کیا خبر ہے شاباش گڈ بال شاباش
بسم الله الرحمن الرحیم ټولنا پہلو غزا د الله تعالی ډیر شکر گزار یم او بیا د کی زمانو فیصل خان وکټ خو ډیر خو وکټ خو بس دا یو سو میچو کی زما اوټ اف فارم او بس دا میچ د سیو چې بس فارم کې راوستو بس زما سرجی دي ته سوچ نو بس زما دا کنه چې زه ټارګټ غټ ورکم ما ته کپتان ویلو چې وکټ د سیدې چې 200 رنز پکېږي بس زما ذهن کې هغه بس ډیر خوشاله م ډیر دا زما پہله ځل چې ما 219 رنز کو یو نوی ریکارډ می جوړ کو چار سدا کی ډیر خوشاله ما او زدا افغان کلب ډیر مطلب شکریہ ادا کوم ان شاء الله نیکسٹ میچ کې به پرفارم زموږ هم دا ان شاء الله نو لومبي خو زه د ګراوند والے چي نو زه غي ادم چې ډیر خو وکټ تیار کړو وا چې خو سکورینګ وکټ وا موږ به 282 رنز وکړو او وکټ داسې وا چې ګراوند هم خو کراوډ هم سپورټ کو نو مزه وکړه ګیم زمادو چوکی دی درې چکی باندې کې شامل دي ما 51 رنز کړی دي ما سر فیصل پارټنرشپ کو دا غنه چې نو هغه ماشاءالله نن ډیر زبردست لګیا او هټ سے لګی دو بس ما باغه سٹرایک روټیټ کو هغه بچی نو خپل مطلب چې دا کم نیچرل لګه به کو نو هغه شان زمو پارټنرشپ هم خوش او مونږ یو ښه ټارګټ چې مخالف ټیم لور کو ان شاء الله زمو امید دي ان شاء الله چې ټورنامنت وګټو او ټیم ماشاءالله ډیر زبردست دی او منیجمنت هم شکریا ادا کو چې زمونږ چې مطلب ډیر سپورټ زمونږ کو